مونږ ډیر په خطرناک چړایانو غاړه ورکوچا کړه او پته لګی چې دا غاړه ډیر ورانی ورانی چړایان دي چې دا لکان په څنګه غاړه خېږي او مرګر یو شاته را روان دي بے دردل او ټول لکه مالا خندا په دې راځي چې دیس ته راځي نو پور ویل غاړ نه بل لانه ولی او رې ګری سره موټر سایکل له او دې په ډیر خپل په طریقه او دا اوس د دردیال له کل نه مونږ ډیر بر راوختو او مزید دا غرونه کټ کړی دي او بس روډ په کې وسته ره سری په روټ علاقې ته وسته ره ټاپ ته موږ راوختو ټاپ غر او مزید ور روان یو بره بخیجو صاحب بیا واره شو دا مهوډن چې ورته وایي دا هغه دی او مهوډن په پل موږ راواغوښتو او بره د واورو د علاقې نه راکوشو دا مهوډن پل دی.